السلام علیکم نیکی هیلی احترامات وړاندې کوو کتونکو نن یو ځل بیا په شنګله کې د شنګلې او د سوات په بارډر موجود یو راغلی وو دوسرو ته ډېر زیات ټورست راغلی چکر لا زوبا د غوی سره به خبرې کوو د علاقې د خپله حواله سره او د دې ځای موسم او د دې ځای د چکر حواله سره څومره تاریخي ځای نه دي د هغې حوالې سره به خبرې کوو زموږ سره اوسئ سہولیات نیچتے ماشاء اللہ قلم دے بلا خبر ادا سی دل تو در ڈسٹرکٹ میں لگے گی بنیر شنگلہ سواد دا ڈیر اہم زید ہے بولے کا پٹ پہ دشو دے کہ نا اللہ سے مشکور سے ٹورسٹ لپارا خدا دے چی تو بنیر والے بکم رات لی سی لاگے طرف نور دم دے رشتے دے شنگلی نا تمشتے سواد نور تمشتے ہاں ویلکم کولا خو ډیره زبردست ده دا جواب ده جی زمانم سید وقاص ته زده بنجوټ نه راغلی ما دا علاقه ماشاءالله ډیره خسته او ډیره زبردست علاقه ده زمونږ د دوه مورز د عدالت مونږ لګه اول شپه چې دنه هغه پوری په وجلو ډب کې راله نن چې دنه دلته رالو ماشاءالله ډیر انجویمنت او ډیر مزدار او د چکر ځای دی چې دنه غټه مسله د روډ دا دلته چې روډ جوړ شو یا هوټل جوړ شو دلته چې دنه سپلای دی روټین موټی دی بندوبست دی ډیر مشکل دی که روډ راغی پر اسکه اندازه چې دنه ډیر انجویمنت او ډیر مزدار ځای دی دے گرمی دا او دل بدوی کوٹونا چا ولی دریندا ثابتی کی چی در یخ زے او در کول زے سمر پورم دا ویرو سو گوری مخ تپاوٹ کای کوشش وکای چی دے وسر تراش پیادل ډیر زیات دا خو بیا هم سمر کی دے شی دا مخ تدا علاقہ چی دا مخ ایکسپلور شی دے کی ٹور سپاٹ جوړ شی دے کی صدا سی الیکٹرونو لگی د روډ تنظیم تو شی سمر پورے بارنی نړی کی پختانه دی یا نور سوق دی چاغه راشی او دی علاقہ نه خوندونه واخلی دا خبر ہو کم چې زمون چې دل تکم اثر رسو خلق دی هغه دا علاقه بالکل نظر انداز کړل دا علاقه اوس زه په فرست ټایم دل تراغ اندازه ما خپل علاقه خو دا اصل وجه دار چې دې تن روډ شته من نن سار راوتی تقریبا 8-9 غنټه من سفر کړل ډیر ستړی خو اوس هم د دې کسانو دا انټرست تاسو لري دا ویش تاسو ویل دو ډیر خوشاله دي اصل دا وجه چې دلته بدی غرونو کې کم سکون دي کم خوشحالي دا غمن ته په اسلام آباد کې او داسې په نورو ځینو کې نه ملاوي په دې حوالې سره به تاسو سره یو شعر هم شریک کړم وایي جانانه په دې غرونو کې سکون او خوشحالي ده جانانه په دې غرونو کې سکون او خوشحالي ده جانانه په دې غرونو کې سړی لیونی کیږي علم صاحب تاسو ډیر زیات شکریہ ده کو یو نړۍ مننه تاسو عموماً دا کوشش کوئ چې په علاقه کې ګرځې د علاقې مسائل شو دا دین علاوه سمر پر ستونزې چې کوم دي
هغه تاسو سیاسي چارواکو ته رسوئ نو دا زموږ لپاره ډېره زیاته خوشحالۍ خبره ده. دلته موږ فرسټ ټایم رالو، علاقه انتهایي زیاته ښکلې ده. که تاسو وګورئ ټول نیچرل بیوټي ده، ګرین ده، رننګ واټر، انتهایي او ښکلی منظر پیش کوي. خو بل طرف ته موږ وګورو دا مدام چې کوم ده حکومتي نظر په شا پاتې شوې ده، ځکه چې موږ رالو روډ انتهایي زیات خراب دی. او بله خبره زه تاسو ته دا وکړم، دلته کوم ټمپریچر چې هغه انتهایي زیات کم دی، ځکه چې موږ کوم بیسک سیزنو کوم جیکټ وغیرہ موږ نوي راوړي. نو کوم ټورسٹ چې راځي تاسو ویډیو په واسطه زه هغو ته دا یم چې کم از کم تاسو جیکټ راوړئ، دین علاوه صادر راوړئ. خو علاقه انتهایي زیاته ښکلې ده، کم از کم دې طرف ته پاملرنه وشي، دا علاقه چې کومه ده ایکسپلور شي، نو دا به زموږ لپاره ګټې راوړي، ډېر زیات پرمختګ به راوړي. دلته به ټوریزم سپاٹ جوړ شي، خلک به راځي، بزنس به سٹارټ شي، هوټل به راشي، خلک چې کم دي دلته به روزګار شي. نو دا به زموږ د علاقې لپاره ډېر زیات پرمختګ او د ګټې ذریعہ جوړ شي.